بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه کې لیلا من ټول برو جوړ اوسېږئ. یو درشم لیسن وایو ریفرنس ټاب کې نن کاپشن ګروپ وایو. کاپشن چې خپله دی د عنوان یا زیرنویس په معنا دی. مثلا کنټرول ډبلیو کنټرول ان. دلته ریفرنس بخش ته راځو. لومړی چې دی د انزرټ کاپشن بخش دی. مثلا زه دلته بنوشته کوم کامپیوټر کنټرول ای لاندې مرزم ایکولار ان دی او همدارنګه دلته هم یو ټیبل هم انزرټ کوم لاندې په دې شکل. پسې د نه لاندې راځم. دلته هم یو اکویشن هم جوړوم. دلته انزرټ بخش کې اکویشن هم جوړوم. مثلا په دې شکل یو اکویشن کې ولري په دې شکل دا ولري. پسې لاندې د دونه هم دلته بل راځم. یو ټوشیپ هم انزرټ کوم په دې شکل. یو ټوشیپ هم دلته چې کوم انزرټ کوم. اوس راځم دو د لاندې که چېرې زه وغواړم چې نوم یې ورته نوشته شي یا زیرنویس ورته نوشته شي. هغه د بعضې کتابو کې که چېرې یو عکس وي په تاریخي کتابو کې لاندې هغه وخت او د هغه سیډي عکس او کال یې چې په کومه صحنه کې د عکس اخیستل شوی دی هغه ټول ورته نوشته وي. اوس مغه کاپشن یعنې انزرټ کولی دلته موږ هم شو. لومړی چې دی دلته د پیوګر دپاره که چېرې موږ نومونه ورته تغیروو دلته اکویشن وي یا ټیبل وي موږ هغه دلته ورته تعینولی شو. نیو لیبل. اوس د ټیبل دپاره زه غواړم نیو لیبل جوړ کړم. مثلا ټیبل 3 په نامه زه یو چې کوم لیبل ورته جوړوم. دلته هم ټیبل 3 لیبل ورته جوړ شو. که چېرې دا زه سلیکټ کړم اوس د اکویشن دپاره که چېرې زه غواړم هم دلته چې جوړولی شو یو ریفرنس ورته یو کاپشن ورته جوړولی شو. ټیبل دلته ورته اکویشن کوم. نیو لیبل ورته جوړوم. مثلا د معادله ده د ایریا ده که نه. دې په نامه یو هغه ورته جوړ شو. په دې نامه هم دلته یو زیرنویس جوړ کړل. د پوزیشن که دلته راوړو هم ورته چینجولی شو پوزیشن. یا هم د دې بخش کې یو دلته یو چې جوړوو کاپشن جوړوو دلته هم ورته جوړوو. ټیبل پیوګر وي یعنې پیوګر عکس ته ویل کېږي. د دپاره موږ غواړو د پیوګر 1 چې شي ورته جوړ کړل شي. په دې شکل دلته د دوی د لاندې هغه پیوګر 1 هغه کومه موضوع دلته نور لیکنه هم ورته کولی شو. یا په دې شکل موضوعات دو پیوګر یا عکس هم ورته انزرټ کولی شو. د عکس په اړه هم معلومات ورکولی شو. مثلا زه راځم دلته لاندې کنټرول زیډ دلته راځم. کنټرول الټ ډیلیټ مې ده. اوس راځم دې ته زه چې جوړم دلته یو عکس چې کوم انزرټ کوم. مثلا دا عکس مې انزرټ کړ. د لاندې غواړم زه یوه چې ولرم نوشته ورته ولرم. راځم ریفرنس بخش ته دلته د لاندې زه غواړم چې جوړ کړم د پیوګر د لاندې زه غواړم یو څه معلومات ورته اډ کړم. یعنې دغه عکس لاندې هغه کوم معلومات چې د دوی مربوط دي یعنې زیرنویس یې ورته چې کو دلته انزرټ کړ. دا هم د انزرټ کاپشن بخش و. دلته هم هغه لیبل یې ورته چینجولی شي چې کوم لیبل وي او پوزیشن یې چې اباو وي یعنې بر وي لاندې وي او نږدې وي هغه پوزیشن یې ورته معلومولی شو. او همدارنګه هغه نوشتې تنها د عدد شکل راشي. تنها د عدد شکل راځي په هغې شکل راشي. دلته هم هغه ورته چې شو ډیلیټ شي. د لیبل هم ډیلیټ شي. د ایریا لیبل هم ډیلیټ شي. دوز هغه لیبلونه شی کولی شو ډیلیټولی شو. نمبرینګ وي دلته نمبر په دې شکل نمبرینګ راشي. یعنې دلته وینې د الف په بي شکل د اکویشن سره راځي. دلته موږ ته هغه معلومي د اکویشن الف ب حرفونه راځي.
دلته انکلودینګ هیډینګ برخه شوي لومړي هیډینګ دپاره د کوم هایپن پیریډ کالم دپاره موږ دلته هغه سیټینګ ورته چک کولی شو تغیرات پکې راوستل شو د اوټو کاپشن بخش کې موږ کولی شو دلته مثلا چې د یوه ایمیج دپاره مثلا لیدو دپاره چې راشي یو کاپشن جوړوو چې یعنې زه نه غواړم چې همیشه په دا شکل راشم دلته یو انزرټ ورته جوړ کړم یعنې که چېرې زه غواړم یو ایمیج دلته راولم د هغو دپاره باید خپله په خپل شکل خپله یو کاپشن ورته جوړ کړل شي مثلا دلته پیوګر دی پیوګر ورته انتخابوم دلته هم یو آیټم ورته انتخابوم مثلا نیو لیبل ورته جوړوم یا همدغه لیبل صحیح دی په دې شکل اوس راځم دلته هم ماته بیا هغو ته شکل کې جوړ کړم مثلا زه اوس راځم دلته یو آبجکټ راوړم دلته لاندې تاسو ته ښه معلوم شي دلته زه یو چې کوم آبجکټ راوړم مخکې موږ آبجکټ بخش کې مثلا د آبجکټ زه دلته راوړم په دې کې یو څه تغیرات راولم خپله هغه آبجکټ وینې هلته ما چې کوم ورته انتخاب کړم هغه چې راغلو کاپشن ورته دلته خپله راغله په اوټو شکل راغله دلته بیرته هغه ورته انسلیکټ کوم هم کولی شم چې په اوټو شکل رانشي دا هم که چېرې نو دلته نور معلومات خو دلته دغه بخش خلاص شو بلکې چېرې وغواړو انزیر ټیبل شي که نه که چېرې وغواړو د لومړي ټیبل دپاره دویم ټیبل دپاره یعنې موږ هغه کوم ټامپلینټ وغواړو یو کلاسیک شکل نوشته یي یعنې د دو هر عکس دپاره په آخر د پیج کې انزیرټ شي ټول دلته انزیرټ کېږي لومړی پیوګر چې وه د هغو لومړی پیوګر دی په دویمه صفحه کې چې دی موجودیت لري هغه موږ ته څه کوي د هغو دغه سټیشن موږ ته کوم چې دا ټیبل آف کانټینټ یعنې هغه فهرست یې موږ ته راکړي چې په دې شکل په هغه کې یو څه شته دی پیوګر شته دی د لومړي په نامه په دویمه پیج کې د لومړی پیج دی د دوهم پیج دی دغه پیوګر یې موږ ته دلته په ریفرنس شکل راوړ د دغو ټیبل آف کانټینټ کار دا هم چې کوي په مغه شکل ما رقم تغیرات پکې د لاینونه ورته چینجېږي په مغه شکل کار کوي اما که چېرې زه دلته نور شکلونه نور فیګرونه هم ورته اډ کړم دویم یا په بله کنټرول انټر په بله صفحه کې راځم یو بل کاپشن هم ورته د ټیبل دپاره چې کوم انزرټ کوم اوس راځم غواړم چې څه شي دا اپډیټ کړل شي د ټیبل څه شي اپډیټ کړل شي داسې په دې شکل نمبر یې غواړئ که اپډیټ انټر ټیبل په دې شکل هغه فیګر 1 2 په دویمه صفحه کې دا هم اپډیټ کړل شو د دغه اپډیټ په شکل دا هم دلته کار کوي بل کراس ریفرنس مخکې مو هم ویلي وو چې دلته موږ کولی شو د هیډینګ بخش کې موضوعګان لکه د کمپیوټر موږ هیډینګ ورته جوړ کړی د انزیټ کو دلته هغه انزیټ کېږي د کراس ریفرنس په اړه موږ مخکې هم معلومات ورکړي وو په دې شکل دلته اډ کېږي نور د انډ نوټ په اړه وي د بوک مارک په اړه وي دلته موږ هغه شی کولی شو فوټ نوټ په اړه وي هغه انزیټ کولی شو دا هم د کاپشن ګروپ موضوعات